غوړه ملګری. د مهربانا څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ رادیو درنه اورېدونکو او د غوړه ملګری د خبرپنې مینهوالو خوښیم چې یو ځل بیا په نننۍ خبرپنه کې ستاسو درنه خدمت ته حاضر شویم. قدرمن اورېدونکو، په نن خبرپنه کې د ذهنیت کتاب پنځمه برخه دراورو، تر پایه مو ملتیا غواړم. ډېر خواري لوی خطر. دا ثابت ذهنیت له نظره خواري باید یوازې هغه خلک وکړي چې ظوفونه لري، او که څوک پوهوي چې ظوف لري هغه په خواري کولو هیڅ نه بایلي. خو که ستاسې ادعا دا وي چې هیڅ ظوف نه لري او تاسې تکړه، نابغه یا نورمال کس ګڼل کیږئ، نو د بایللو لپاره ډیر څه لرئ. بیا هم هڅې او خواري سپکولی شي. نادیا سالرنو ستونبرګ لس کلنه وه چې د فلادلیفا اراکسټر سره یې په لومړي ځل وایلن وغږاوه. بیا چې کله جوالیار ته راغله چې د وایلن لوی استاد ډورټی دیلی سره زده کړې وکړي، نو ډیر زیات بدخویونه یې لرل. نه یې ګوتې سمې ښودلې او نه یې وایلن سم په لاس کې نیوه، خو بدلون یې هم نه مانه. څو کاله وروسته یې ولیدل چې نور شاګردان د دې سطحې ته رارسېدل او حتی تر دې هم مخکې کېدل. بلاخره هغه د نوي پیغلتو په موده کې پر ځان بې باوره شوه او ویل به یې چې پخوا تکړه وم، په ورځپاڼه کې به یې نابغه بللم، خو اوس د ناکامۍ احساس کوم. دا نابغه له هلو ځالو وېرېدله. هر څه به مې چې پیلول په ویره به ختمېدل. دا له هلو ځالو او ناکامۍ ویره وه. که سیالۍ ته لاړ شئ او هڅه ونه کړئ او رښتیا مو تیاری نه وي کړی، که د اړتیا وړ خواري ونه کړئ او بریالي نه شئ، نو یوه پلمه لرئ. هیڅ خبره تر دې سخته نه ده چې ما خپله ټوله خواري وکړه، خو ډېر تکړه نه وم. د هلو ځلو او خواري فکر کول او بیا له دې سره هم ماته خوړل او د پلمې ځای نه پاتې کېدل په ثابت ذهنیت کې تر ټولو بده ویره ده، او همدې ویرې هغه فلج کړې وه. حتی له ځان سره به یې صنف ته وایلن راوړ. بلاخره تر کلونو درک او صبر وروسته دلی ورته وویل، ګوره که بله اونۍ دې وایلن صنف ته راوړ، له صنفه دې باسم. سالرنو سوننبرګ وویل چې ګواکې هغه ټوکې کوي، خو دلیل خپلې څوکۍ راپاڅېده او ورو یې ورته وویل، ټوکې نه کوم، که ته خپله وړتیا خبرې کوې نو زه په دې کې مرسته نه شم درسره کولی. خواري ولې دومره ویرونکې وه؟ دوه دلایل دي. لومړی دا چې په ثابت ذهنیت کې نابغهګان دې خواري ته اړتیا نه لري، نو داسې فکر کوي چې خواري ته اړتیا یې ګنې وړتیا کموي. دوی لکه څنګه چې نادیا وایي، خواري تاسې له هر ډول پلمې محروموي. بې له هلو ځلو او خواري دا ویلی شئ چې کولی مې شول تش ځای تاسې ډاکړئ، خو که هڅه مو وکړه بیا پلمه نه درته پیدا کیږي. یا وخت یو کس راته وویل، یو ماما موسیقار کېدلی شوم، خو که هغه رښتیا خواري کړې وای بیا به یې داسې خبره نه شوی کولی. سالرنو سوننبرګ د دلیل بایللو ویره درلوده. بلاخره یې هوډ وکړ چې ماتې دې وخوري، ځکه صادقانه ماتې تر هغه حاله ښه وه چې دې تېراوه. په همدې خاطر یې ورسره د راتلونکي سیالۍ لپاره تمرین پیل کړ. په لومړي ځل یې خپله ټوله خواري وکړه او بلاخره بریالی هم شوه. اوس وایي، په دې خبره زه واقعا پوهیږم چې له څه شي سره چې مینه لري هغه ته باید ډیر زیات کار وکړې، او که دا مینه له موسیقۍ سره وي نو معنا ده چې د ژوند لپاره مبارزه کوي. له زیار او هلو ځلو ویره په اړیکو کې هم پیښېدای شي، لکه له ځوانې او تکړه نجلۍ امانډا سره چې وشول. ما ډیر ملګري لرل، ډیر زیات. ځینې یې د باور وړ نه وو او ځینو یې هیڅ ملاحظه نه لرله. ښې ملګري مې کارلا به تل ویل، ولې له یو ښه سړي سره نه ملګري کېږې؟ یا دا چې ته د ډېرو ښو لیاقت لرې. بیا هغې د خپل دفتر له ملګري راب سره مخ کړم. هغه ښه سړی وو او هسې ورځې یې نه تېروله. زما خوښ شو. داسې و چې او خدایه، هغه سړی چې عیناً پر وخت به راپیدا کېده. بیا دا موضوع جدي شوه او زه وویرېدم. هغه سړی له ما سره مینه لرله. ما سره دا اندېښنه وه که هغه ما وپېژنې کېدای شي علاقه مندي کمه شي. که ما هڅه کړې وای او ناکامه شوې وای، بیا فکر کوم دا خطر مې نه شوی منلی. لږه خواري لوی خطر. د یوادې په ذهنیت کې دا تقریبا ناممکنه ده چې له یو شي سره دې شوق وي. داسې ګڼې چې د موندلو فرصت یې هم شته، خو د ترلاسه کولو لپاره یې هیڅ هم ونه کړې. که انسان داسې وي نو بیا ورته د نشم کولی او نورې پلمې آراموونکې نه، بلکې ځورونکې وي.
Да я ну на сау дершам, а ну на сау пандусаму калуну терманзелаге хази. Тыркалар бурт аллус дир бариалы иве. Такран андара ликуалава. Дуазала конгресс та бариалы шавива. Ау бия по Италия ке да я мутахида элату сафирава. Хеги уэл. Зуахиан да я бария по мана на пухегам. Дир халакрата да калима карави, хупри на пухегама. Да хеги шахсия умуми гамизу хага бирта ахпалилуе. Мини яни нандари ликалута урпри на хвадала. Ир изяти бариалы инандари ликалеве. Худа я сиаси цири лапара бия да я танзия вишки драму ау нандару ликал мумкен наву. Сиасат хеги та да я навах шахси халезали наваркавали, ау хеги та да халезали трахарцы арзахманеве. Ау дивах па тири дуе бияна на шойкавалай че. Да я хпал шадид шаух да я таки баволу лапара зан театар та вакав кри. Хеги уэл. Зиатара вах даси ганам ка хпал жуан лик ме ликалай, ну инван бая даси вай. Да я накам инсан жуан лик. Де теннис атала Били Джин Кинг вай. Тр тулу мухима да да че ты зан паси шата у горе. Су вай. Зали ди хабаре сара муафиқаем. Та си шата ли далай ау вай лай шай. Ма ка валай швал, да я хпалу варти ау зала валу лака ди атал валай джамуна, ау да си хам вай лай шай че, ма зан хагц та вахав кар че, арзах ти рата лара. Та си фикр вакрай че, кала зан паси у горе ци бавай, бе хам ди да па кату хпал зихнят вата кай. Пуха амали кавал. Манам, да я сабит зихнят хавандану бада си китабуна луасти вичи вай. Бария да да че та си хпала хабана шай. Да на че тарнуру хышай. Ма та яни накамі фурсат тай, бархалік на дай. Хуари да бария кілі да. Худи сабит зихн хавандан да хабари наши амали кавалай. Зака хогу ясли зихнят пар сабиту зангарану бавар урта балц вай. Бария да да че тарнуру дир такра зігедалай. Ма та я накамі та си тарифаві, ау зяр ау хуари да хыгачал паради че вартяна лари. Пухтані ау завабуна. Далта ба та си хатман зіні пухтані лари, зіба у горама че кумі дар заваба валайшам. Пухтана. Кацук пар ді бавар ві че зангарані сабіті ді ау хуги зан ходалай ві, хухяр ау такра ді, ну бявалі тал зан сабіта ві. Кала че атал шахзада зант атал сабит кри ау ла шахзадай сарай хвашал жуан паял кри. Бя хухар ау раз бахар на узияв на ви хамаран на важни. Да я сабит зихнят хавандан вали ау зал зан на сабита ви ау бя лихиги уруста хвашал жуан на кави. Да зака че хар ау раз нави ау луи хамаран рах кара ки ги ау кару на сахти ги. Хага че парун кума варти а сабит акра кеда иши да я нанани кар ла пара бас на ви. Хогуи бахай риази ке такра ву, хупа хандаса ки на. Хай па кучинею сиалою ке ба такра ву, хупулою сиалою ке на. Хай да хпал хунзи да джериди лапара ба хили куалу, худа я ни бяр каем зурас пани лапара на. Ну па хамди хатар хогуи бар бар зан сабита ви, хучи ризи. Зо худа си ганам че зиатара па юзай ке манди вахи, дир стайл ки ги, ху хпал мақсад та нараси ги. Та си да си филм ли далай че атал яни хируи ява ураз ла хуб рапа ци ги ау гури че, жуанди хец арзах на дарлуд. هیچ وادا زدکره نت اکره، پاملره نه پره نده شوی او تاخیر شوی دی. زما دی خواهی او فیلم داسی دی، ما دیر وقت نده لیدلی، پا هر صورت دا فیلم داسی نده چی اتل پکی او سهار را پاتی گی او پیغام تر لاسه کری، بلکه هغه ورته ورځ تکرار کری تر هغه چی پیغام تر لاسه کری. پا فیلم که اتل ده پستسبورگ ده محلی تمزاینو هواشناس و چه، پنسلوانیا تا ده زینو مراسمو ده پوخخ لپاره لگل کی گی. ده فبروری پا دوی منیتای و غرانی مشخورما لخپل کوچنی زالی رویستل کیگی که آسمان کی وریز وی او حق خپل سیوری و نلی دلیشی شپاگونی نور با جمعی وی او کداسی نوی سپارلای با زر را ورسیگی فیل چی زان پر دی طولو لوارگنی دی طولو مراسیم و خار او خاریانو تا پسپک گوری او کاری چی اخلاس شی وایی چی زر لدی زای ووزی خدا سی نکیگی، پخار توفان رازی او هغ خار که بندیگی او سبا چی راویخیگی گوری چی بیادی مراسم او رازد. هم آغا پخوانی سندره بیالو خوب راویخوی او هم آغا مراسم بیاتر سرکیگی. او هم دا سی تکرار پسی تکرار. پا لمری که خپلا پوها دای پخوا پشان دای خلکو دای تیریستلو لپارا کاروی. دا چی یه وازی دای پخپلا هم آغا یو او راز تکرارا وی، نو په یو ورځ لیوی خزی سره خبرې کولی او بیا یې دا معلومات سبا ورځ په ځان را ماتولو لپاره کارولی شي. هغه ثابت ذهنیت که خوشحاله دی خپله برتري به بیا بیا ثابتولی شي. خو یو څو داسې ورځې چې تیرې شي هغه پوه شي چې دا خو نه ختمیږي. نو بیا هڅه کوي چې ځان ووژني، موټر ټکروي، ځان په برق نیسي، له یو لوړه ځایه رادانګي، یوې لارې ته ځان اچوي، خو پوهیږي چې هیڅ لاره نشته. ورو ورو ورته خبره روښانیږي. هغه پوهیږي چې دا وخت د زده کړې لپاره کارولی شي.
Nu дая пьяну всем в тази. Харисана муталия кави, муджасима тарашиз да кави. Да малумави че па хагураз цук мрасит артия пайда кави. Яни яу халак че лвани ра гурзиги, яу сарай че мрье нхли. Да и бя ла хамди халку сара мраста кавала удуи тарзах варкавал пайлави. Дир заргури че да ураз думра угдана да. Кала че ди хагда зихнят бадлун пураши, ладия талсома хам раузи. Пухтана. آیا ذهنیت دی انسان د جوړښت دائمی برخه ده که بدلیدای هم شي؟ ذهنیتونه ستاسې د شخصیت مهمه برخه ده، خو تاسې یې بدلولی شئ. یوازې د دو ذهنیتونو په اړه چې پوه شئ، په نوې بڼه فکر کولی او غبرګون ښودلی شئ. خلک راته وایي دوی په ځان پوهیږي چې کله د ثابت ذهنیت په توپان کې وي، مثلا کله چې د زده کړې او فرصت بایلي، څوک یې ناکام بولي او که کوم کار ډیر زیار وغواړي، دوی ترې زړه ماتې کیږي. بیا دوی خپل ذهنیت یعنی ودې ته اړوي، ننګونې مني، له ماتو زده کړې کوي او خپلو هڅو ته دوام ورکوي. ما او فارغو شاګردانو مې چې په لومړي ځل ذهنیتونه کشف کړل، هغوی به زه په ثابت ذهنیت کې نیولم او رټلم. په دې پوهېدل هم اړین دي که څوک حتی ثابت ذهنیت ولري، بیا هم تل په هغه ذهنیت نه وي. موږ په خپلو زیاترو څېړنو کې خلک د ودې په ذهنیت کې واچول. موږ ورته وویل چې وړتیا زده کیدای شي او فلانۍ وظیفه به د دې کار فرصت درکړي، یا به مو پرې هغه ساینسي مقاله لوستله چې هغوی ته به یې د یوادې د ذهنیت درس ورکاوه. دا مقاله هغه خلک تشریح کوي چې طبعي وړتیاوې نه لري خو فوق العاده مهارتونه یې زده کړي دي. دغو تجربو زموږ د څېړنو ګډونوال د یوادې د ذهنیت په فکر کې واچول. که څه هم د څو شېبو لپاره وو او هغوی د یوادې د ذهنیت د مفکرینو غوندې عمل هم وکړ، وروسته د بدلون په اړه یو بشپړ سفر کوي دی. هلته ما هغه خلک تشریح کړي چې بدل شوي او هغه لارې چارې هم چې موږ پرې دا بدلون رامنځته کړی دی. پوښتنه: زه 50-50 کیدای شم، ځکه زه په ځان کې دواړه ذهنیتونه وینم. زیاتره خلک د دواړو اجزا لري. زه یې د اسانتیا لپاره دا بیانوم چې یا یو یا بل کیدلی شي. خلک په بېلابېلو برخو کې بېلابېل ذهنیتونه لرلی شي. زه ښایي داسې وګڼم چې زما هنري مهارتونه ثابت دي، خو پوهه مې پراختیا موندلی شي، یا دا چې زما شخصیت ثابت دی خو نوښت مې پراختیا موندلی شي. موږ دا موندلی چې انسان په کومه برخه کې کوم ذهنیت ولري، هماغه به ورته په هغه برخه کې لارښوونه کوي. پوښتنه: ته چې پر زیار او خواري دومره باور لرې، یعنې دا وایه چې کله انسان ناکامیږي تل د هغه ګناه وي ځکه هغه پوره خواري نه وي کړي؟ نه، دا صحیح ده چې هلې ځلې اړینې دي او هیڅوک له دې پرته تر ډیره وخته بریالی نشي پاتې کیدی. خو یوازې دا مهمه نه ده چې خلک بېلابېلې سرچینې او فرصتونه لري. مثلا څوک چې پیسې یعنې شتمن مور او پلار لري، هغوی خوندیتوب هم لري. هغوی ډیر خطر اخیستی شي او ډیر مخته تللی شي تر دې چې بریا ته ورسیږي. څوک چې ښه تعلیم ته اسانه لاسرسی لري، څوک چې پوهیږي څنګه په سم وخت کې په سم ځای کې واوسي، او څوک چې ښه او اغېزناک ملګري لري، دوی ټول د خپلو هلو ځلو د ښې نتیجې ډېر امکانات لري. شتمن، باسواده او مرتبطې هلې ځلې ښه نتیجه ورکوي. څوک چې ډېرې سرچینې نه لري، که ډېرې هلې ځلې هم وکړي، زر له سمې لارې خطا کیږي. که تاسو خپل کور سره نږدې په یو ځای کې کار کوئ او هغه ځای ناڅاپه بند شي، بیا ماشوم مو ناروغه کیږي او تاسو په پورونو کې ډوبیږئ، له کور خلاصیږئ، کورنۍ ژوند مو خرابیږي او ټول پورونه او بچی تاسو ته پاتې کیږي. د شپې ښوونځی خلا پرېږده. راځئ تر قضاوته مخکې دا یاد وساتو چې یوازې خواري او هلې ځلې هر څه نه دي، او نه ټولې هلې ځلې یو ډول نتیجه ورکوي. پوښتنه: ته تل وایې چې د یوادې ذهنیت انسان اول نمره کوي، غوره کوي او ډیره بریا ورکوي، خو آیا دغه ذهنیت یوازې د فردي پرمختګ لپاره دی، نه دی بل چا د پرمختګ لپاره؟ دا چې د وادي ذهنیت مو کوم ځای ته رسولی شي، د دې لپاره درته د هغو خلکو مثالونه بیانوم چې ځانونه یې بریالي ثابت کړي دي. وړتیاوې پراختیا موندلی شي، او پر دې خبره باور انسان ته دا فرصت ورکوي چې خپلې بالقوه وړتیاوې وکاروي. بله دا چې کوم خلک چې پر ځای پراته دي او ښه وخت تېروي، دا هغوی مثالونه به د ثابت ذهنیت پر خلکو اغیز ونه کړي. دا هغوی ته په زړه پورې بدیل نه وړاندې کوي، ځکه دا ورته د ساتیری او غوره حالت ترمنځ انتخاب ښکارېږي. خو بیا هم دا ټکی مهم دی چې بریالیتوب هغه ځای دی چې د ثابت ذهنیت خاوندان ورته د رسیدلو هڅه کوي. خو د وادې د ذهنیت زیاتره خاوندان له خپل کار سره د شوق له امله په همدې ځای یعنې بریالیتوب کې وي. دا ټکی هم مهم دی. په ثابت ذهنیت کې نتیجه مهمه وي.
کت ناکامی او که پخا در جاکی نیه پدوارو حالاتو که هر چه زایی گنل کیگی. دای وادی ذهنیت بیا انسان تا دا فرصت ورکوی چه نتیجه تلکتو پراتا دای خپلو حدسو او حالو زالو درانوی وکلی. دوی لاستونزو سرمخ کیگی پلانون سازوی او پر مهم و موضوعاتو کار کوی. دوی بخایی دای سرطان درمل نوی مندلی خو تیرنه دیر ارزخ منوا. یو مدافع وکیل په خپل یالات کې وکاله دیو بانک په مقابل کې د هغو خلکو په استازیتوب مبارزه وکړه چې ویل یې ټګي ورسره شوې ده. کله چې قضیه وبایلله وی ویل زه څوک یم چې ووایم وکاله مې په یو کار تیر کړل نو پکې بریالی به یم. آیا ما دا کار د بریالیتوب په خاطر کړی و که په دې خاطر چې دا مبارزه راته په حق ښکارېده؟ زه پرې پښیمانه نه یم. دا کار مې باید کړی وای، په بل ډول به مې نه وای کړی. پوښتنه: زه ډیر زیارکښ خلک وینم چې د ثابت ذهنیت خاوندان ښکارېږي. دوی تل هڅه کوي چې ځانونه هوښیار وښیي خو زیار وباسي او ننګونې مني. نو ستا خبره بیا څنګه سمه ده چې د ثابت ذهنیت خاوندان ډیر زیار نه وباسي او اسانه کارونه کوي؟ په ټوله کې د ثابت ذهنیت خاوندان بې زیاره بریالیتوب ته خوشحالېږي، ځکه دا ورته د خپلې وړتیا ثابتولو ښه لاره ښکارېږي. خو ستاسو خبره سمه ده، ډیر داسې تکړه خلک هم شته چې خپلې ځانګړنې ثابتې کړي او له خلکو پرله پسې تایید غواړي. دا به ښایي هغه خلک وي چې د ژوند هدف یې نوبل جایزه ګټل یا د نړۍ شتمن انسان کېدل وي او د دې لپاره هر څه کولو ته تیار وي. تاسو به د کاروبار او رهبرۍ په څپرکي کې د داسې خلکو په اړه واورئ. دا خلک به ښایي پر دې باور نه وي چې ډېرې هڅې د لږې وړتیا په معنا نه دي، خو د ثابت ذهنیت نورې نښې لري. دوی ښایي خپلې وړتیاوې پرله پسې وښیي. دوی ښایي داسې فکر وکړي چې د دوی وړتیاوو دوی له نورو خلکو لوړ کړي دي. دوی ښایي د تېروتنو، انتقاد، سختیو او نورو داسې شیانو زغم ونه لري چې د دوی پرمختګ ټکنی کوي. ښایي د وادي ذهنیت خاوندان هم نوبل جایزه اخیستل یا ډېرې پیسې ګټل خوښ کړي، خو هغوی دې شیانو ته د خپل ارزښت د ثبوت په توګه نه ګوري او داسې ګڼي چې دا به یې تر نورو غوره کړي. پوښتنه: که زه پوه شم چې کومې وړتیاوې لرم، پوه شم چې چیرې یم او پوه شم چې څه تمې لرم، نو بیا یې ولې پرېږدم؟ که رښتیا دې هم په ټوله معنا خوښ وي نو ویې ساته. دا کتاب خلکو ته دوه ذهنیتونه او هغه نړۍ ښیي چې دا ذهنیتونه یې سازوي. په دې وسیله ورته ښیي چې هغوی د انتخاب حق لري. مهمه دا ده چې په هر نړۍ کې د اوسېدلو انتخاب کولی شي. ثابت ذهنیت دا احساس رامنځته کوي چې انسان د خپل ځان په تلپاتې حقیقت پوهیږي او دا ښایي انسان آرام کړي. بیا به انسان د پلان او بستان هڅې نه کوي، ځکه وړتیا به نه لري. په یو شي کې به حتماً بریالی کیږي، ځکه وړتیا به یې لري. د دغه ثابت ذهنیت په ستونزو باید خبر شو. تاسې ته ښایي په یوه برخه کې خپله وړتیا ښکاره نه شي او له یو فرصته ځان محروم کړی، یا ښایي په بله برخه کې له دې امله د بریالیتوب فرصت وبایلئ چې تاسې به وایي یوازې وړتیا به ګڼې درته کافي وي. په هر حال د وادي ذهنیت لرل تاسې د یو شي ترلاسه کولو ته نه مجبوروي. یوازې دومره درته وایي چې مهارتونه زده کولی شئ، خو بیا هم په تاسې پورې اړه لري چې غواړئ یې که نه. پوښتنه: آیا د انسان په اړه هر څه بدلیدای شي او انسان باید هڅه وکړي چې څه یې په وس وي هغه بدل کړي؟ د وادي ذهنیت دا باور دی چې وړتیاوې ترلاسه کیدلی شي، خو دا درته نه وایي چې څومره بدلون ممکن دی او څومره وخت به ونیسي. او دا په دې معنا نه ده چې هر څه مثلا لومړیتوبونه او ارزښتونه بدلیدلی شي. یوه ورځ په ټیکسي کې ناست وم او موټروان په راډیو کې یوه سندره نیولې وه. ما ترې د خبرو پیلولو لپاره وپوښتل: دا موسیقي دې خوښیږي؟ هغه وویل: نه، بده مې راځي، له پخوا راهیسې مې بده راځي. نو بیا ولې اورې؟ بیا یې راته کیسه وکړه چې پلار یې د دې موسیقي یعنې اوپرا او لوبغاړی و، او دی چې وخت عمومي فیتې اوري. د هغه ټیکسي ډریور چې د منځني عمر سړی و، ډیر کلونه یې هڅه کړې وه چې د دې موسیقۍ په مقابل کې یو خوندور غبرګون پیدا کړي. کسیټې یې غږولې او سرونه یې شمیرل، خو ټول یې بې ګټې وو. ما ورته وویل: څه وخت یې اورېدل پرېږده، د ډېرو هوښیارو او با فرهنګ خلکو اوپرا موسیقي نه خوښیږي، ته ولې ځان په هغو کې نه حسابوې؟ د یوادې فکر دا نه وایي چې هر څه بدلولی شئ، هغه باید بدل کړئ. موږ باید ټول خپل ځینې عیبونه ومنو، خصوصا هغه چې زموږ یا د نورو ژوند ته زیان نه رسوي. ثابت ذهنیت د بدلون او پرمختګ مخې ته خنډ پیدا کوي. د یوادې ذهنیت د بدلون د پیل ټکی دی، خو خلک باید په خپله دا پرېکړه وکړي چې د بدلون لپاره د هغوی هلې ځلې به په کومه لاره ډېر ارزښت ولري. پوښتنه:
Aia de aia sabit zihniat havandanu kievați părzan de bawar ca mai dei? Na. De aia cum e piehi târchedu brandi de aia sabit zihniat havandan părzan de vadi de aia zihniat de aia havandanu humra bawari vi. Hula ca țângă ce tasi tasavor ca valeișei. De aia hugui părzan bawar dir nazăc vi. De aia lare hânduna o hata halizalie mata valeișii. Josef Matuciu păr hâgă zdăcăvun cu țărana văcrăce, de aia computer pe lan mahalo cursunu ki gădun cavu. Nimai carcăvun ki pă sabet zihniat ki vaceval șual a urtăvu el șual, de aia vazi de vărtia malumă văldi. Pati nur pă sabet zihniat ki vaceval șual, hogui tăvu el șual ce computeri maharatună pă tămrin părachtia umumi. Hariul hamdie zihniat sara curs pa el căr. Sara le die ce doarul dalu de aia computării maharatunu pe barha che părzan iau daval bawar dărlut, cu de vrazi pe pai che curs bihi badal hkara chedă. Suc ce pe sabit zihniat che vu hogui la adiru hatmit iervatanu sara bia ham pe computării maharatunu che părzan luar bawar dărlut. Au dir ce ezi dăcări vu. Hukum halak che pe sabit zihniat che vu hogui che pe zdakra che cum e tiervatane kade ve. La amala e de aia computării maharatunu de aia zdakri pe barha che părzan bawar kamidă. De Berkeley Pantun la Masilinu Saraham Dasi Washwal. Richard Robbins au Jennifer Palas de California pe Berkeley Pantun ki Masilin de College pe Kalunu ki Wutsaral. De umana la ce kala Masilinu de vade zihniat la ralei de nu perzan bavare mundalei. Zaka ce hogui parla pe sie de Pantun la Nangavano Saramakshevi au maharati pe Keter la Sakarai de. خو کله چې د محصلینو ذهنیت ثابت پاتې شوی نو له ننګونو سره په مخ کې دوی پر ځان باور ختم شوی دی. په دې خاطر د ثابت ذهنیت خاوندان مجبور دي چې پر ځان باور برقرار او خوندي وساتي. د جان مکین رو پلما همدا پر ځان باور ساتنه و. میشل وای د ګلف لوبې ځوانه لوبغاړی و او پریکړه کړې و چې له مشرانو هلکانو سره ولوبېږي. هغه په پی جی ای تورنمنت کې د سونی آزادو سیالیو ته ننوتله. په دې سیالیو کې د نړۍ غوره نارینه لوبغاړي برخه اخلي. هر څوک به چې د ثابت ذهنیت له دریځه راته دې ته به یې ګواښ کاوه چې که سمه لوبه یې ونه کړه نو خپل پر ځان باور ته به ژور زیان واړوي. د سیالیو یو قوي لوبغاړي وی جی سنگ خبرداری ورکړ چې په سیالیو کې ناڅاپي ماتې ښایي د هغې اوږدمهالي پرمختګ ته زیان واړوي. بریا ته نه رسېدل تل منفي پایلې لري. خو میشل ورسره موافقه نه وه. هغه هلته د پر ځان باور پاللو لپاره نه تلله. کله چې وړې سیالۍ وګټل شي بیا ورپسې بریا بیا اسانه کیږي. زه چې اوس څه کوم دا د راتلونکي لپاره چمتووالی دی. هغې د ګټلو یا بریالیتوب تجربه لټوله. دا یې لیدل چې کله په سیالیو کې د نړۍ ستر لوبغاړي وي نو هلته لوبېدل څنګه وي. تر سیالیو وروسته د میشل وای پر ځان باور ته یوه ذره زیان هم ونه رسېده. هغه څه یې موندلي وو چې غوښتلې. فکر کوم دا مې زده کړل چې دلته لوبېدلی شم. د ګټونکو تر کړۍ ورسېدو ته به ډېر مزل وي. خو اوس یې لږ تر لږه دا احساس درلود چې هغه به څه شي پسې وه. څو کاله مخکې مې د لمبا د یوې نړیوالې لوبغاړې لیک ترلاسه کړ لیکلی وو. اغلی پروفیسور ډویک ما تل پر ځان باور کې ستونزه لرله. روزونکو به مې تل راته ویل چې پر ځان 100% باور وکړم. ویل به یې چې ذهن ته به شکونه نه پرېږدم او دا فکر باید وکړم چې تر نورو څنګه ښه یم. ما دا کار ځکه نشوی کولی چې زه په هره سیالۍ کې پر خپلو کمزوریو او تېروتنو ښه خبره وم. پر ځان د بشپړ او تکړه انسان باور درلودو هڅې کار نور هم خرابوو. بیا مې ستاسو لیکنه او دا ولوستل چې پر زده کړې او ودې تمرکز څومره اړین دی. دې لیکنې زه بدله کړم. زما کمزوری هغه څه دي چې زه پرې کار کولی شم. اوس تېروتنه ډېره مهمه نه ښکاري. غوښتل مې دا لیک درته په دې اړه ولیکم چې تاسې راته وښودل چې پر ځان به باور څنګه کوم. ډېره مننه درناوی ماری ویلمز. په خپله څېړنه کې ما دا یوه مهمه خبره زده کړه چې د یوازې په ذهنیت کې انسان تل پر ځان باور ته اړتیا نه لري. یعنې کله تاسې دا فکر کوئ چې حتی په یو کار کې تکړه نه یئ بیا هم پکې ډوبېدای شئ او دوام ورکولی شئ. اصلا دا د یوازې د ذهنیت جالبه ځانګړنه ده. تاسې که یو کار کوئ او خوند ترې اخلئ نو دې فکر ته اړتیا نه لرئ چې په دې کار کې ګنې تر نورو تکړه یئ. د دې کتاب لیکل یو له هغو سختو کارونو څخه دی چې ما تر دې دمه کړی دی. ما ډېر کتابونه او مقالې ولوستل. معلومات سخت ډېر وو. ما کله داسې د خلکو په خوښه لیکل نه وو کړي. زړه نازړه وم. آیا آسانه راته ښکارېدل؟ هغه وخت به ما غوښتل چې تاسې همداسې فکر وکړئ. اوس غواړم په هغه زیار پوه شئ چې دی وغوښته او په هغې خوا کې پوه شئ چې دی راکړله.
خطرمن اوریدونکو د نن د خبرونه مو په همدې ځای پای ته ورسیده. ترې یو بل چې بیا به مو خدمت ته حاضرېږم اجازه اخلم. پاک څښتن ممل د خدای پامان. غورا ملګری.